دا به مونږ په یو پیج کېږو دې مسلې ته مونږ به دې ته یو کېږو خصوصا څو سیزونو باندې به مونږ بالکل کمپرومایز بنئ په دې کې به تاسو ته مونږ خبره کړلې دغه بده کې په آیسو په هروینو دا معاشره تباه کوي هوایي فایرنګ د اسلحې نمایش دا سیزونه مونږ شروع کړي دي په دې مونږ ورک شروع کړی دی نو په دې کې چې دا مشران تاسو زموږ سره دغسې څنګ په څنګ ودرېږئ نو الحمدلله مونږ دا هفته کمپین وچلو او کافي کمی راغلی دی په جرایمو کې په غلا غوچو کې نو آیس او هیرون یو داسې شی دی که دا تاسو په محله کې خرڅېږي بار خرڅېږي په سیسټم کې خرڅېږي نو ستاسو کورونه به نه وي محفوظ ستاسو بچي به نه وي محفوظ دا اور دی دا اوس نیشې دي لګېدلې دا که چېرته زیات شو نو دا به داغون کلي اوسېږي او ډېر غټ نقصان به د دې نه وشي د دې تدارک به بیا نه کېږي خاص کر مرغوز مانیرۍ داسې علاقې دي چې دا داسې دغه د چې ټولو مشرانو خلکو ته پته ټلیفون باندې آیس سپلای کېږي د پولیس هم په دې ورکړي خو سات سات چې تاسو زموږ سره ودرېږئ او ښه په ایمانداری سره دلته د هر چا سره پولیس نمبر شته چې تاسو اصل کې دې دا چشمه مخکې تاسو دا سکو والا او دا خرڅ والا دا ډېر مخصوص خلک دی مارکه به څه کوو په 302 کې به څه کینو په هر قسم جرم کې به کینو که تاسو روغه کوله نو انشاءالله مونږ به تاسو عدالتونو ته همدو چکرو ته نه لېږو مونږ ډي آر سي ته لېږو مشرانو ته به هم لېږو دا خبرې به مونږ په ښه طریقه سره حل کوو.